الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شريف. نعم. زمن طوله منزل يودي، لكن دار جدا جدا. ما شاء الله، طلبة الكرام ناس چ کم طلبه کرام وی طلباوی د دیو د وجه دنیا باد، تاسو د وجه دنیا باد، خو تاسو لا وړو کې تاسو خپل قدر او منزلت باندې نه پویږي. اوس دې کې ودا سي ماشومان ناس سي، سبب شیخ الحدیث جوړي، شیخ القران به جوړي، سو ودا سي مفتی اعظم به جوړي. ټول مدارسو کې وګوري چې کم وړو کې وړو کې طالبین هم هغه نه الله ډیر کار دی چی آغی کور ماحول اور تربیتگاہ اور مدارس و نظام چلی دا ٹکی اس الحمدللہ دا دا سی علاقہ دا ورسا گروٹ کی چیزا ما پیننے زندل تا تک دے، لیکن دن پا نسبت سرا الحمدللہ اللہ ٹول پاکستان کی باہر سفرون ازمو بشو سا دن پا نسبت سرا مونگ چی بوڑو کی باو نو مونگ تا با استازان ویلی وی زما داس شاگردان بیا با جازونو کی با سفر کی نو مونگ جازونو دا ویڈیوگانو کی اور کتابونو کی اور تصویرانو کی گتلو نو مونگ با خپل مرگری با مس کی ناس وزاقا گو خشپگم کیوں نو ما با ویل چلا استازہ سے لے گیا جازونو کی دا جاز کی بس اوک سفر کی و جاز سفر با سنگل لیکن استاد عزت اور اہمیت زمونگ زڑونو کی چرالو اللہ رنگ کی رنگ اساتیزو عزت چلے اغاڈر زیاد اہمیت حامل نے اہمیت سنگ حاصلی استاد چی سوئی آغا کول پکار دا اس مدرسہ دا الحمدللہ نن چی بگی سل کسان دی یونیم سل کسان دی سباب ادرے سوا کسان دی بلو رضب پنزہ سوا کسان دی دا کار زیادی گی کمی گی نا اور دا کار زمان محتاج نہ دی دا کار دا اللہ رب العزت دی اللہ چانا چی واخ دی واخ نو اخپل ځان محتاج ګڼل پکار دي چې د دین محتاج دین کارونو محتاج ایو دین زموږ محتاج نه دی موږ د دین کار محتاج یو اکثر خلک دا سوچ کوي چې زموږ د وجه دین چلیږي زموږ د وجه مدرسې اوس یو کس صفائی کوي هر وخت مدرسه کې ادا سوچ کوي چې زما د وجه مدرسه چلیږي زه چې صفائی نه کوم بل څوک به نه کوي نه نه دا ستا غلط سوچ چې ته صفائی نه کوې بل سړی به الله اوچتوي بل طالب علم به الله اوچتوي هغې نه به صفائی کاری یو کس ڈیکسونه اچي یو طالب علم ڈیکس اچي یو کس قران یو طالب علم د قران صفائی کوي قران باندې کوم جوړي راځي هغه صفائی کوي نو هغه سوچ کی چې زه صفائی نه کوم بل سړی به صفائی نشي کولی نه نه دا زمو غلط سوچ دا د طلبا کرامو غلط سوچ چې ته صفائی نه کی بل کس به صفائی کوي چې ته د زه نه صفائی کی بل سړی به ته چته زه به صفائی کی بل طالب علم به چته نو خپل زړه کې چې اهمیت چې د قران اور دا حدیث و اہمیت چی علا برازی چی تاسو استاد اہمیت زڑکی واچھو چی استاد نا مالا پار ہر سلی استاد دیر احسانات دی پما بانی نو بیا بدا ہر سکی اش اغا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ جملے بویلی وی دریشی نو قدر بکوی یو با دا کم شس کی کم زی کی کی نئی آغا زی قدر بکوی آغا زی با پاک ساتی تپائی قدر بکوی او چی کم علم حاصلوی لبی کم کتاب دی یا قرآن دی یا حدیث دی فار ایگزامپل ته تاسو ته خبر وم چې دنیاوی سکولونه کې تاسو سبق حاصلوې د دې شیزونه په قدر کوو بیا به تاسو کامیابیږي واسه به تاسو نه کامیابیږي نو انسان زړه اوس تاسو د جوړېدو عمر دی اوس تاسو ځان نه سجوړ کړئ خپل وخت قیمتي کړئ کوم ماشوم چې سبق نه وي تاسو ته ویل راشي ماړه سبق نه وي نه هغه هم پوه کړئ چې قرآن ویلو سره زموږ حافظې قوي کیږي او چې کم کس تاسو لپاره څه خوشخبري تاسو ته پته ده حدیث شریف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مروی دے خیرکم من تعلم القرآن وعلم
کم کس چې قرآن خی اغم بہتر دے او کم کس چې زدکی اغم بہتر دے تاسو بہترین خلق ہے قسم بخودے واللہ باللہ سمت اللہ حدیث شریف مفہوم دے چې طالب علم کور نوزی فرشتے آگے خپولان دے وزر خورے سا خورے وزر خورے امدغ سے سمندر کی ورطا میان دعاگانے کی فرشتے ورطا دعاگانے کی تاسو اخپل بقدر قیمت بانے نہ پوئے گئے قسم بخودے زمگیو لوگ بزرگ دیر شوئے دے خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ رہے آگے نا یو مدرسے والا رالل ٹیم گوختو حضرت سر ٹیم نو حضرت ورد معذرت کو وہی بیان لنشم در تھے سر بیان لنشم در تھے نو یورز حضرت کشم بند شو آگا طلبہ زربہ آگا شوی بھئی خوشوی بھئی آگے حضرت کشم بند شو نو چھے کشم بند شو حضرت سار حضرت اشارہ را چھے دے مدرسے دا ورش دے طلبہ ونا دعا وادا سار حضرت اطلاعو کی جنو دے مدرسے دا روان ما اگر طلبہ اکرام گلون اوچت کری والاڑی چھے حضرت بانے با گلون شدو نو حضرت اگر گلون منے کیوں ما شدے اما دمی مرتے ونے گلون ما شدے ویزم ونے طلبہ ونا دعا دا را گلے ما دعا غستول را گلے ما چھے زمان کشف کلا وچھے تا دین لوے حامل دے دا زمان اوگر قدر و منزلت زمان زرکی دا قرآن قدر و منزلت نشتا قسم با خودے تاسو حقیقت ویم دا سے تو طالب علم بم ہی ہم بھی تاسو کی چھے آغا ہائی اسکول کے سبق ہوئے و دا سے طالب علم ہم بھی بھی چھے آغا سرکاری اسکول کے سبق ہوئے لیکن مدرسے فیس و خراشی لس تاریخ پنزل لسم تاریخ لسم تاریخ لفیس ورکو سو روپے وہ فیس زیادہ زیادہ سن یو نیم سن دو سو ہوئے درے سو روپے ہوئے درے سو کو میں دیر ہوئے دو سو روپے فیس ہوئے لیکن دا دے فیس سکول پرائمری سکول دزائی یا میڈل سکول یا ہائی سکول دزائی ال دسون فیسو نبی دو زرہ درے زرہ آگا ورکول لہ تیار ہو یا ٹویٹر میں خوص یا ٹویشن لکلو لہ تیار ہو ہر سکول لہ تیار ہو نبی بستا غسول لیکن قرآن سے پارا ضعیف ہوئی قرآن ضعیف ہی نبی قرآن نہ آخر نبی سے پارا نہ آخر دا زمان اہمیت تخا دا دن قدر و منزلت زمان ضرورنوں کے نشتا زکا خمو لہ سبق نہ حاصل لیگی زکا خم قرآن یا سو یاد ہو جا کلچ دیوشس اہمیت زرہ کے راشی آغ ورز قرآن یادیں یو ما شمو زکرہ چاہے کہ ہمان یو سکول کے زمان تک زمان بیان اینوال اغاو فنکشن و زلالم نو علتے یو ما شمو آغے 45 روزوں کے قرآن یاد کرو تو روزوں کے دا قرآن موجزاتی کتاب دے زر سلونوں کے رازی انگلیش کتاب چھے دے ڈاکٹر ہوئی یا سوکم ہوئی سلوی خورز مخ کی مطالعہ کری بھی آغا غیل نہیں یاد لیکن قرآن دا سے کتاب دے کلون مخ کی ویلی لیکن بل سو قرآن ہوئی آغا پوشی حافظ قرآن چھے قرآن نہیں آغا کری لگزان سرے نہیں یڑو لیکن پوشی دا فلان سے پارا دا فلان آیات نزال تلارم 45 روزو کی آغی حفظ کرو ما والا انام ورکو انام نپس ما رہو گوختو آغی والدین ام رہو من ماشاءاللہ یو خوی ما اور دلی نہیں چھے 30 روزو کی قرآن یاد کو 29 روزو کی یاد کو دا خوز اخبر گورم لگی ہیں 45 ڈیز کی دے قرآن سنگا یاد کو تو آغی ما دے خبر ہو آغی والدین کوئی زمون ضرورنو کی قرآن اہمیت تھی زمون ضرورنو کی دا استاد اہمیت تھی زمون ضرورنو کی دا کتاب اہمیت تھی کلام اللہ زکا زمون بچے یاد کو ہم بچی باندے دنیا ہر سا بند کر اور قرآن امر باندے آغا کولو بچپن نور طویل قرآن دغا سے فضیلتون امر تا بیانور طالب علم فضیلتون امر بیانور نو آغی قرآن یاد 45 روزو کی دا ماشم عمر یول اسکالا سونا یول اسکالا عمر الحمدللہ زمون نن دا قرآن دا سے بس آتیزا زمون خدمت کی بینوز خدمت کی کراچی کی خوبی بیام تنخواہونا دیر زیاد تی شل زر و بلدل زر و دیر زر دل دا خود استاد تنخواہ چیدی دو زر و دونیم زر روپے سو روپے دو زر و دونیم درے زر روپے تنخواہی تا سوچو کا چی ماشم استاد چیدی آغا خپل آغا نا کئی بچی نا ساتی کور نا ساتی لیکن دل تا ماشمانو سرا خپل زڑا کی اہمیت دیشت آغا پکار دیتا سولاد سے کور کی ہوئی چو استاد خود امو آخا خونو خوری گیا خونو خوری فیسو نا زیادہ ہوئی حدیر وڑی تا سولا چکل قدر و منزلت و اہمیت دا قرآن حاصل شو تا سولا کامیاب شو اگر ای زمان دل تا جمع کے دل تا اللہ رضا لے نو ہی سمنشتا زا آغا زین رالم خل رالم چی تاو سر ملقات و کم تا سولا دعا والا اور تا سوینم زا دعا غستو لرا گلے زا سنیم را گلے چی تا سولا دعا والا زمان جوند خشی
تاسو لاسونه به چتیږي زما ژوند بخښ تاسو چې وړي کړو تاسو کله ګناه باندې کړو تاسو په زړه کې چاله حسد نه ساتل همدغه سي چې تاسو مخکې روان شي خپل مخکې ژوند همدغه سي کوي نو تاسو به ډېر کامیاب شي. امام بخاري رحمت الله عليه زمون حدیث او امام تیر شوی دی هغه وړو کې اله نوی نوی حدیث درسونه او حدیث لیکل چې وکړي کله دروغ مه وایي خه دا یاد ساتئ چې سر تاسو نه کټ کیږي دروغ مه وایي بالکل دروغ مه وایي. امام بخاري رحمت الله علیه کشتی کې سفر کوي لګیا دی مدرسې چټیانی دی واپس روان دی چټیانی پوره شوي واپس روان دی مور ولله څه پیسې ورکې دا واله جب کې ولله هغه کې بند کې عجب کې واچولې چې څنګه جب کې هغه پیسې واچولې اوس روان دی سفر کوي لګیا دی کشتی کې ناست دی یو ورسره مکار سړی ناست دی ډاکو. نو امام بخاري رحمت الله علیه شکل نه ماشاءالله ډېر ښایسته او ډېر نیک ډېر تقوادار و نرم شکل و بعضې کس وي کنه وایي دا نرم خبرې کوي نرم لهجه یې دا امام بخاري رحمت الله الحمدلله داسې نرم هغه لهجه و. نو هغه ورسره ګپ شپ لګول شروع چې کله ورسره ګپ شپ لګول شروع کوي ته څه کې اور څه کې اور څه دې روړي ځان سره هغه ورته ما دا روړي دي دغه دونه درهم شپږ زره درهمه ما له مور را کړي دا جب کې مې خوش سي دې کپڑا کې را له بند کړي لږ وخت تیر شو سفر روان دی اوس هغه لږ چې دې هغه چغې شروع وي ما نه شپږ زره درهم ورک شول شپږ زره درهم ورک شول اوس خلک حیران شو پریشان شو چې دې شپږ زره درهم څنګه ورک شول. نو هغه ویل پته نشته نن ته به ورک شوي یا دلته به ورک شوي چا بوجت کړي نو ټولو تلاشي هغه چې کوم هغه کشتی کې هغه مشر هغه ویل ټولو تلاشي والي چې ټولو تلاشي هغه ستونو امام بخاري رحمت الله علیه سره هغه شپږ زره درهمونه وتل نو ډېر پریشان شو زړه کې داسې ناامیده شو چې دې خو اوس راته وویلې چې دا سره پیسې دي ما سره پیسې دي نو دا پیسې څه شوې دا پیسې څه شوې. نو هغه اوس سوچ کوي خپل زړه خوري لګیا چې کله سفر ختم شو نو هغه ورته وایي یار ما معاف کړه اسې مې لاره جدا کیږي لګیا دی ما معاف کړه. نو هغه ورته وویل ما خو معاف کړه زړه نه مې معاف کړه. نو هغه ورنه تپوس کوي چې دغه شپږ زره درهمه تا وویل ادې سکل وایي هغه زه لاره کې روان وم هغه کشتی سفر مې کولو لاره وه نو ما هغه پیسې اوچت کړې زه اوبو طرف ته ناست وم اوبو کې وغورځولې شپږ زره درهم وایي ولې دې اوبو کې وغورځولې وایي ځکه مې اوبو کې وغورځولې چې زما دې که په ما سره دا پیسې وتې وي نو ته به رښتیا ثابت شوې ما به خپل سچایي نه شو ورکولې صفایي به مې نه شو ورکولې نو زما د وجې دین بدنام نه شي زما د وجې حدیث او درس کې فرق را نه شي څوک درسونه وایي تاسو سوچ وکړئ هغه چې خپل پیسې قربان کا ځکه یې قربان کړل چې زموږ د وجې څه قرآن له یا حدیث له نقصان ملو نقصان نه شي ملاوېدی لیکن هغه خلک هغه یو وخت لپاره داسې ونه ګڼي یار دا خو درس ورکوي دا خو حدیث ښیي دا خو طالب علم دی قرآن وایي لګیا دی دروغ وایي لګیا دی دا دوکه کوي لګیا دی دا خو غل دی د دې د وجې تش دې خبرې د وجې هغه څه وکړل دا شپږ زره درهم قرباني ورکړي. نو نن زموږ زړه کې چې اهمیت به راځي د قرآن او حدیث نو موږ به دین زده کولی شو موږ به هر څه زده کولی شو انشاءالله ټول به رښتیا وایو که نه انشاءالله ژوند به رښتیا وایو ټول ژوند به خلکو سره ښېګڼې به کوو بل له نقصان به نه ورکوو وګورئ دا زړه چې دی که نه زړه دا عجیبه عجیبه کارونه کې ونښلي دې عمر نه دا زړه روان شي کله یو کار پسې کله بل کار پسې کله بل کار پسې که تاسو دا زړه ښه کارونو پسې نیک خلکو پسې علماو پسې قاریانو پسې اور دغه سیسکم الګ چې سبق وي هغې پسې مایل کو تاسو هغې پسې رجوع کو نو دا زړه ستاسو زړه به چې تاسو غټ هم شي که نه همدې کارونو پسې به ګرځي خو چې تاسو نه زړه دنیا کې ولګولو خلکو سره ولګولو چې کوم ملک مدرسې نه پټېږي هغې پسې ولګولو به تاسو بیا لاړ دا زړه چې کله مړ شي که نه دا ډېر نقصان دې سبق دی دا ډېر نقصان دی زړه مړ کېدو چند علامات دي کله چې تاسو قرآن اوري زړه د سکون نه ملاوي نو پوه شي زړه مړ شوی کله ستاسو سترګو کې اوښکې نه راځي الله د دین حدیثونه اورو اوښکې نه راځي نو پوه شي چې دا زړه مړ دی او کله چې په مسله کېنو او چې مونځ زر زر وکړو تختو بیا هم پوه شي زړه مړ دی کم کس چې مونځ احتیاط سره کوي آرام سره کوي خشوع خضوع سره کوي یو یو لفظ
ادا کئی صحیح طریقے سا آگے زڑ جون دی کموس تالا سکون ندر کئی متمون سکون سرکو تالا بخپل سکون در کی اس منگ راغلی نیو گڑے مطابق درے منٹو کی منگ سلو رکاتو دو منٹو کی منگ سلو رکاتو منگ لس رکاتا پر بنزہ منٹو کی منگ دا سمونز دی مزد پارا خپلیو وقت مقرر دے مزد پارا خپلیو زی زکا جماعتونا مقرر شوی دیش سکون سر منزو کی نم تاسو طول زمون انشاءاللہ را روان وقت کی با تاسو نم اللہ کار اخلی تاسو بخلقو دا با منزونا خی تاسو بخلقو دا قرآنونا بخی تاسو بخلقو لبا فیس ورکوئی با لگا دل تم سے ازدکل مخ کی با تاسو ازدکوئی با ان شاء الله مور بلار خبر بتول منے گا ان شاء الله استاد خبر بتول منے گا ان شاء الله اور زڑ سر بس سبق ہوئی ان شاء الله ٹھیک شو جی اللہ دے بڑے خبر عمل کو